که چرته پولیس ماماره یا بل دی هر یو چې دی که چرته زمونږ د اجرې او د دیرې مشر دی او د جرګې مشر دی او رشوت یې واخیستو او کور ته یې راوړو او د ده ښځې دغه مال وخوړو او چرته د شپې یو ځای شو د دغې مال نه د هغې نه نطفه جوړه شوې وه او دغه نطفه لاړه د مور رحم ته او د دغې رحم نه او د دغې نطفې نه ماشوم پیدا شو دغه بچې فقها لیکي چې دغه حرامي دی دغه بچې څه دی حرامي دی علما د دې پورې ذکر کوي چې یو زنانه په لاره باندې روانه ده ماشوم یې په ګېډه باندې دی د پردي کیڼ نه یې ډکی راوشو کو په لاس کې و په خوله کې و د هغې نه یې خوند تېر کو او دغه ماشوم پیدا شو نو علما ذکر کوي چې دغه ماشوم هم حرامي دی اوس ته وګوره زمونږ کار ټول په حرامو باندې روان دی که سرکاري عهدو واله دي که پرایویټ عهدو واله دي که په کور کې کاروبار دی که په کلي کې تجارت دی که دکانداري ده که زمینداري ده ټول حرام او ناروا روان دي نو ګوره نو بیا زمونږ دا بچي چې دا وراني کوي دا یو خوا بل خوا روان یې په حرامي توبونو پسې د دې اصل ته وګوره به د حرامو نه د دې اصل ته وګوره به د حرامو نه راغلی او چې د حرامو نه راغلی بچي حرامي پیدا کړي د دې به دا مطلب نه چې کور ته به بل سړی راغلی کور ته به بل سړی نه راغلی لیکن دا ماشوم بسې دا به دغه کسي تا چې کم کار کړی دی په دغه کې کار پسې کېږي ته به بیا رامنې کوې خو لیکن د هغې نه بیا منې کېږي نه خپل مال به په داسې طریقه باندې ګټې چې هغې ته حرام را یو ځای نه شي ښه په دې کې به ډېر احتیاط کوي حرام مال د خپل حلال مال سره خلط نه کې حرام او ناروا دي او یو خو زمونږ خلک دا کار کوي چې ټریفک حوالدار به ولاړ نو هغه وایي هلکه پارچه ډکه که نه چای ورکه پارچه ډکه که چای ورکه نو پارچه چې دی پارچه چې ټرک والا نه الي نو 6010 روپۍ دي او ټیکټر والا نه چې الي نو چې هغه باندې کوي 820 او چې چېرته تورې شیشو په شیشو باندې دی هغه تور پلیسټک لګولی او پرمټ یې ولې نه کړی نو 1510 دي نو په هغې طریقه باندې دی ورته ویل که 1510 الي که 500 دنګن دی ورته 500 به ودنګم نو هغه ته خامخا 500 اساني دي 1510 الي نو دا 500 چې دا واغسې دا د جیب ته وویشتي دا د حرام او ناروا دي اوس که سوچ وکړې نو دا 510 1510 610 6010 دا چې دی اخلي دا 10 روپۍ پکې خالص د جیب دي نورې پکې هم دي خو دا 10 پکې خالص د جیب دي دا حکومتي پارچه چې د ډکه کړه دا 6000 روپۍ دغه خو جزا یو قانون په هغې باندې ډکه کړه دا 10 روپۍ چې دا واغستې دا 10 روپۍ حرام واغستې حکومت په پارچه کې دي وښیي که نه چې دا 510 دي د حکومت په پارچه کې نشته وشل دی هغه دی 520 ته ورسوه 1520 ته دا صرف چې دی د دغه حوالدار جیب ته ځي دا څوک چې پرې ټریفک کې ولاړ خفه کېږه مه ټول نه یادوم دې کې ډېر ښه خلک شته دی چې د هغوی دا رشوت یې ډالي لیکن داسې کار په کار دی چې بیا کار په طریقه باندې وشي مونږ مولیان هم دغه کار دی چېرته چې جرګې لاړ شي هغه یو ورته ویل که زما طرف ته لږه کشی ووه اګر چې زه په ناحقه یم دوره به پکې درکړم نو مولا ځان له حرام یې واغستې مولی صاحب یادوم یو دا مولا دی دا نه دا مشهور مولا نه یادوم اوس دا مولیان یادوم دوی چې جرګو له لاړ شي نو هغه هلته لږ بچ دی نو کشی هغې سیټ ته ووایي دا ټیک دی ورځه پې